ولی خلک کډوالۍ ته مخه کوي. کله چې په هیوادونو کې د فقر کچه لوړه شي او یا هم د ژوند اسانتیاو ته لاسرسی ونه لري، په بدیلو لارو چارو غور کولو او کډوالۍ ته مجبوریږي، چې ډیری وخته بدیلې لارې خطرناکې پایلې له ځانه سره لري. تازه بلغاریا کې اروپا ته پر لاره په یو موټر کې د 13 تنو جسدونه موندل شوي چې د سړې هوا او لوږې له امله مړه شوي، او د هویت په اړه ویل شوي چې ټول افغانان دي. د 2023 کال د فبروري په 12مه نیټه په بلغاریا هیواد کې یو سرتړلی موټر کانټینر چې د یاد هیواد د پلازمینې صوفیا پر حلقوي سرک له درې ورځو څخه بند پاتې و، متاسفانه د لوږې، تندې او اکسیجن د کمښت له امله پکې 13 تنو افغانانو ژوند بایللی او پاتې نور د کوربه هیواد مرکزی روغتون ته لیږدول شوي او روغتیا یې د ډاډ وړ ده. د افغانستان اسلامي امارت د بهرنیو چارو وزارت د دغې غمجنې پیښې له امله د قربانیانو کورنیو ته د تسلیت مراتب وړاندې کوي او یو ځل بیا پر ټولو افغانانو غږ کوي چې خپل ژوند د ناقانونه او قاچاقي لارو له لارې په خطر کې وانهچوي. همدارنګه له ټولو نړیوالو بنسټونو په ځانګړې توګه د میزمان هیواد څخه غواړي چې د انسانانو قاچاق کوونکي چې تل د بیګناه انسانانو ځانونه اخلي ونیسي او د قانون منګولو ته یې وسپاري. تحلیل کوونکي د دولتونو ناسم سیاستونه، بیکاري، کمزوری اقتصاد او بې ثباتي د غیر قانوني کډوالۍ عمده لاملونه بولي. مثلا جنگ است، ناامنی است، تتقی بودن است، بسیار چیزهای دیگه است که انسان یک خانواده را، یک گروه را مجبور می سازه که وطن و آبا و وطن آبایی و وطن اجدادی خود ترک کنه. اما متاسفانه یک بخش اعظم افغان ها تقریبا بیش از 10 دهه اخیر با مهاجرت های اجباری مجبور ساخته شدن وطنشان را ترک کردن. اینا سرمایه های افغانستان است، اینا دارایی های افغانستان است. در مجموع ملامت مقصر سیستم سیاسی، سیستم دولتی افغانستان، سیاستمدارای افغانستان است که نتوانستند افغانستان شرایط بوده باشه عادی را برابر کنند که افغانها مجبور نشن وطن خود را ترک کنند. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت مسؤلین وایي چې د ګڼو اروپایي هیوادونو استازو سره یې ناستې کړې او د افغان کډوالو د ستونزو پر حل یې خبرې کړې. نوموړي ډاډ ښودلی چې هڅه کوي د غیر قانوني کډوالۍ مخنیوی وکړي. مونږ وخت په وخت باندې د اروپایي اتحادیې له استازو سره مو ناستې کړې دي. دلته چې کوم نړیوال مؤسسات دي، خیریه بنسټونه دي، له هغوی سره مو هم دغه ستونزې وخت په وخت باندې شریکې کړې دي او زمونږ هڅه دا ده چې دغه ستونزو ته رسیدګي وشي. او له دغه اروپایي هیوادونو مو غوښتنه هم دا ده چې باید هغه حقوق چې په خپله نړیوالو یو مهاجر ته ورکړي دي، یو پناه غوښتونکي ته ورکړي دي، له هغه ټولو حقوقو باید افغانان برخمن. ورته مهال ایران کې یو شمېر میشت افغان کډوال له ستونزو یادونه کوي او نیوکه لري چې تر اوسه ورسره د افغانستان سفارت لخوا لازمه همکاري نه ده شوې. هر مهاجر پر اساس د بین المللي کنوینسیون د انساني حق ده چې ښه برخورد ورسره وشي او هر هیواد د اجباري دیپورت مخکې د مهاجرینو شرایط باید بررسي کړي. تر اوسه پورې نه سفارت، کنسلګری، هیڅ نوه همکاري په دې باره کې نشته ده، ځکه هیڅ نوه همکاري نه کوي او نه به یې وکړي، نن تمه شته ترې. دا مشکل دی او مهاجرینو له ثبت څخه یم چې په ایران کې د سختو ستونزو سره مخ یو او څوک مو د اواز نه اوري چې موږ ته د سیستم برابر کړي او مو د مشکلاتو د حل لپاره یوه چاره برابر کړي. نو په دې هکله دې به درته وړاندې کړم چې د ایران حکومت کوم هغه سیستم چې راوړی دی، یوه طرحه ده چې هره ورځ په یوه استان ولایت کې طراحي کېږي چې د افغانانو د نیولو د ټکولو سیستم دی. پکې په دې هکله موږ چې کله دغه کومې خپله د لارو باندې راغلی یم چې یو ټکسي موټر کې 15 کسان اچوي یا په زور وهلو ټکولو باندې ځي او راځي. نو سره له دې چې له تېرو څو لسیزو میلیونونه افغانان کډوالۍ ته مجبور شوي، خو بهر ته د وتلو دغه کچه وخته د اسلامي امارت له رسېدو وروسته زیاته شوې او یوازې په تېرو یو نیم کال کې 2 میلیونه افغانان ایران او پاکستان ته د غیر قانوني لارو کډوال شوي دي. په ګاونډیو او یو شمېر نورو هیوادونو کې میلیونونه افغان کډوال میشت دي چې په یادو هیوادونو کې ورسره بد چلند کېږي او ځینې بیا بندخونو ته هم اچول کېږي.